बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ुम फ़अन्ज़िर व रब्बक फ़कब्बिर व सियाबक फ़त्तहिर वर्रुज्ज़ फ़हजुर वला तम्नुन तस्तक्सिर वलिरब्बिका फ़स्बिर। सूरत मुदस्सिर मक्की सूरत तरतीब द सूरतों के 74 नंबर दे सलोर अवयायम पस द सूरत मुज़म्मिलना और नज़ूल के सलोरम नंबर दे पस द सूरत मुज़म्मिलना नाजिल शुए दे। माक़बल सररब दादे सूरत मुज़म्मिल के वे कुरान करीम दशपी उलवला माना अगैत तकमील द नफ्स हुई जान तैयार का दी सूरत की उस तीजी और कई दागे पर रसूलो दशपे इंसान अल्लाह ताजिज़ियों की और सहार ब्या कुरान खल्क तरसई दुएम रबदा मखकेद अहल कुरान दरे अकसाम बयान करूं सोक तिजारत कई सोक सफ़र कई और सोक किताल कई दी सूरत के द मुखालिफीन दरे अकसाम बयान आई और बदर बदा मख की सूरत के हुक्म और फलस्तूद कुरान दी सूरत के हुक्म दे पर रसूल द कुरान दा अल्लाह किताब अवा खल्क तकुर सवा दावत सूरत तरगीब व मसलद तबलीग बांधे और सूरत मुश्तमल पो अतु उमूर बांधे दाद सूरत खुलासा दा सूरत मुश्तमल पो अतु उमूर बांधे अवल खुतीजी और कई ब तबलीग बांधे ब्या यरद आखिरत ब्या अवसाफ जिक्र कई द मवालिदीनो बसटेम के बवाकत द तिलावत द कुरान ब्या जिक्र कई सदाकत द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ब्या और सर तख़वीफ उखरवी ब्या नबी द शफात कारी या अय्युहल मुद्दस्सिर द सूरत मकसद नबी अलैहिस्सलाम लतीजी और कोली पर रसूल द कुरान सरद आदाबना मुद्दस्सिर वेलकी की दाद दिसार न माखूज दे आग कपड़े तवेले शिचजान गर्मोल द पार सड़ी द पासा गुस्ती सड़े सादर वाचई और तस्सीर नबिया पसादर के जान रान वख्तल दपार अर्दी च गरमशी इशारत च ए कपड़ा अचून किया आराम कौन किया माना ता कपड़ा बजान वाचोल आराम के कुम फ़अन्ज़िर फासद आराम वक़्त दिन दे खलक को यारवा या हुगोर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गारे हिरा तबदो नो गारे हिरा के खुडुम्बाए वाहे रागले व इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे नबाद ब्या बदन बांधे यरहम राला तब बेरागले वा जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम लीदले नरोम तारी बेरागले वा
بیا توبه لاړه او په لړزې دیو شو. هغه سورت اقرا بسم ربک الذی سورت علق سره متعلق وو. بیا تقریبا وای بندوا شپږ میاشتې د نبوت زمانہ وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کې ګرځیدو. نو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اجیاد الته کې بیا هغه ملک کولی دو معنی جبريل علیہ الصلوۃ والسلام هغه اولی دو چې قرصای کې ناستو. نبی علیہ السلام فرمایي ما مخ کې وکتل رستو خي طرف ته اگست طرف ته سوکنو چې بیا به بار وکتل نو هغه ملک چې کم مال هرا کې راغله او هغه د زمکه او اسمان میاس کې په قرصای ناستو. نو چې ما وکتل بزړه مې hebat راغې یورو نو کور تر عالم او بیبی د مې خدیجه رضی الله تعالی عنها دا صادر را لراکا تیز ځان گرم کوم. حدیث کې راځي هغه نه بعد دوه بیا سم شروع شو. یا ایها المدثر اے کمبل کې ځان را مختور کیا د پاره د آرام. یا ایها المدثر اے غټه جامه غستون کیا د پاره د آرام. یا ایها المدثر اے ځان بسادر کران غختون کیا د پاره د آرام. ومل قم فاسد آرام وقت نه ده بانذر خلق يروا خلق ته د الله کتاب بیان کا تانه تنها او یک کی आवाज ایسو کې ملګری هغه ټیم کې سو کو ور سره حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها بیا صدیق اکبر سے وہ تانه تنها او محنت شروع کو او هغه محنت د دنیا کونے کونے ته الله او رسول ایسو ور سره هغه ټیم نو دا تا ته وای چې دا الله دین بیانې نه دې ته باندې ګورې چې ملګری می کم دي ملګری ډیر دي سیوا دي یا سیوا نه دي. دا الله دین مهنت کوا ملګری بدل الله خپل پیدا کړي. خو شرط دا دی چې اخلاص وي. اخلاص دا ول شرط دی چې اخلاص ګوروي. بیا الله نبی علیہ السلام یب کی आवाज او بیا جهان ډک شو. قم فازا فانذر خلق يروا فانذر معنا خلق دا قرآن بیان کا فانذر خلق يروا فقرآن باندې وربک فکبر او د خپل رب لوی بیان کا وربک فکبر او د رب لوی بیان کا وثيابک بطاهر او جامات پاک کا. ګور دې دا تقریبا یو لس ترجمه مفسرین کړی دي. وثيابک بطاهر معنا زړه دې پاک کا. وثيابک بطاهر معنا اعمال دې پاک کا. وثيابک بطاهر معنا خپل اخلاق دې خسته کا. وثيابک بطاهر معنا جامه د حلال واغوندا جامه هغه دې د حلال واغوندا. وثيابک بطاهر خپل عمل پاک ساده دریانا د سماتنا د دکلاوینا. وثيابک بطاهر معنا خپل اخلاق دې صحیح کا خپل اخلاق ټیک کا. وثيابک بطاهر اخلاق دې خپل صحیح ټیک کا. ور روز زباجر او مشرک سره بای کاډو کا. ور روز زباجر معنا د شرک نه جدایو کا. ور روز زباجر او مشرک سره بای کاټو کا. ولا تمنن تستكثر ولا تمنن او بادل مکوا خپل عمل پر رب باندې چډېره غړې الله ته ضرورت ده. بازر دین کار کوي ناغلو ځان نه کوي کې ندا چته زو دا د الله پتا احسان دې چې الله د دین کار دنالي الله ته ضرورت ده کته بل څوک براشي
بل څوک براولي بل څوک براولي دا الله شکریا ادا کې چې الله دې خپل کتاب تکې نه الله باندې به احسان نس باندې چې دا وګوره بس دا کومو دورا سبقونه وا ما چې دې تلوام نو بس پکمو الله احسانات مکوا دا الله شکریا ادا کوا کنه وای نو الله ته ضرورت دی الله ته ورچا ضرورت شته دی نه ستا ضرورت دی الله نه سوال کوا چې الله د دین د زاینو نه د دین د محفلونو نه ما کټ کوا ما نبلا ولا تمنن تستكثر اوس بادل او احسان مکوا الله باندې پسو پداوت او نور اوال دسو د خیر کول سره چې ته یې ډېر غاڼي چار دا خو مې ډېر کارو کو بسته نا ولا تمنن تستكثر یا احسان مکوا په خلق باندې په زیادت طلب کولو چې زیادت په طلب کې یا ولا تمنن تستكثر په دعوت کې کمزور کې غما چې ډېر غړې چې بس ته نشم کوله دا خو ګرانه خبرې دي ولا تمنن تستكثر اوس بادل مکوا په خپل عمل پر رب باندې چې ډېر غړې دا کار مکوا ول ربک فاصبر او د پارا د سردار خپل ول ربک ول سیدک فاصبر معنا صبر کوا ځکه دا کار ډېر ګران دی کنه یا ورځ نه دا دورځ نه دی دا عمر سره خبرې تړلې دي ول ربک فاصبر نو د پارا د خپل رب صبر کوا فایذا نکر فی الناقور وکاله چې بوکه ویواله شي پاش پیلای کې आवाज ببش پیدا کیوشي او هغه اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام به مقرر دي ااد الله په حکم باندې بوکه وبکه وای فایذا نکرا الناقور وکاله چې بوکه واله شي پش پیلای کې فذالک یوم اذن یوم ناصر نو دا ورځ ګره ډیر سخت ده فذالک یوم اذن نو پس دا غرض یوم عسیر دا ډیر سخت رز دا معنا دا ډیر سخت رز دا بیا علل کافرین غیر یسیر فکافر باندې نبی آسانا علل کافرین فکافرانو باندې غیر یسیر آسان بنی ذرنی ومن خلقت وحیدا ذرنی امر ثالث اوصاف د منکر د قران کله چې قران ته بیانې نه د قران مخالف دا حالات وي وګورا زرنی الله وی پریک دما ومن او اغسو خلقتو چې ما پیدا کړې دې وحیدا یوازې ایسو پر سره نو تر تنها یوازې می پیدا کو وجعلت له مالا ممدودا او بیا ورکما دلرا مال ممدودا اور وانا ډیر والونه مې والا ورکل یا بل معنا الله وې پریک دمال را زرنی الله وې پریک دمال را ومن او هغه چاله روم پریدا خلقتو چې ما پیدا کړې دې وحیدا اے معنا چې نو مې وحید دې د قران مخالفت ابتدانا هغه سیو چې کله د قران توای نو مخالفین چې کله پیدا شي دا غي حال هغه ذکر کوي ښا ورپسې ګورا او څو کوئی د آیاتونه د ولید ابن مغیره په حق کې نازل شیو دا مال ولا الله ورکړو ځامن یو خو قران آیاتونه هغه ګوره عام وي ښا دا سه سړې کهاره زمانہ کی الله د اشباح حالات ذکر کوي بیا چې دا الله د دین خلاف کوي الله ول مال ور کړی ځامن ول ور کړی دې باغې باندې فخر کوي الله وې پریک دما ومن او هغه چالرا خلقت وحیدا چې ما پیدا کړې دې आवाज وجعلت له مالا ممدودا او بیا ور کړې دې ما اغلرا مال ممدودا وګت کړې شوی ممدودا معنا خاروارو و بنینا شهودا
او ما ول ورکړی دي زامن شهودا حاضر د مجلس زامن ور سره هر وخت ناز د مالدار نه خرا ای زامن باندې نو کرای خونه کوي مال حال ډیر هر وخت لار سره ناز دي وما حد له تمهیدا او الله وی ما خور کړو دلرا تمهیدا بفرول سرا یا تیار کړی مې دلرا تمهیدا معنا په تیارول سرا هر سے ډیرو مال حال ولا الله ور کړو ثم یتمو آیا دې تم کوي ان ازید الله وی چې دلبز ګری نورم سیوا کوم دې بده تم دې ثم معنا آیا دې تم کوي ان ازید چې دبد نورم زیات کوم کلا الله وی داتا میں مکوا کلا داتا میں دین کوي انه کان ل آیاتنا عنیدا یقینا او دې زمون آیاتنا عنیدا معنا ازدی زده کو زد زمون آیاتنا سره کو کلا الله وی ګورا نا داتا میں دین کوي انه کان ل آیاتنا عنیدا یقینا او دې زمون آیاتنا سره عنیدا زد کو انکے دشمنی کو انکے ساورے کو سعودا زرد چوبخے جو دلرا بچڑائے باندے سعودا مانا اوچت زائے باندے بے اوخے جو یا خدا ترمیزی کے چکم روایت راضی مرفوان وی چلا نم دے دسو دغار پا جہنم کے او دای با باغی باندے خواجو لکی گی او کلا چی باغی باندے خپا کی دی نخپا بیٹو لغس وزی ختم بشی او بیا لاس کی دین لاس په ټول ختم شي دیم دا مشقت د عذاب مراد دی دا سي عذاب ورکوم الله وی چې مشقت کې بیا اختا کوم راحت باډو دی ویني نه ساوره کو سودا انه فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ساوره کو سودا زرد چوبخه جوم دلرا پا غر باندے پا چڑھایا باندے اولی ورا کلچ قرآن با بیانے دو دد کار بسو انہو فکرا دد سوچو کو پا جواب دو قرآن وقدرا او بیائی منصوبت یا رکا چدا سے بوام وقدرا او اندازے اکڑا چدا دے سو یارانو انہو فکر وقدرا فقتلا اللہ وی غرق دکڑیشی تبادشی کایفا قدرا څنګه د قران خلاف خبره جوړ کړه څنګه د قران خلاف خبره جوړي فقتلا الله وی تبادشی کایفا قدرا څنګه اندازې لګولې دا ثم نظر بیا نظر اوچت کو ملګرو تا یا ثم نظر بیا سوچ کو آیاتونو تا ثم نظر بیا او قتل بدبد ثم نظر بیا نبی علیہ السلام تو قتل پغور غور سرا نو ثم ابصا بیا تندے تریو کو و بصرا او رنگ بدل کو و بصرا خلی چینگا کڑا ثم ابصا بیا تندے تریو کو و بصرا خلی چینگا کڑا ثم ادبرا بیا شاکڑا قرآن تا واستکبرا او انکاریو کو دو قرآن نا فقالا او دائی بیا اخیر کے دا سے ہوئے دائی اخیری تقریر دے فقالا او بیاوی ان هذا ندے دا بیان استا الا سحر مگر دا خو جادو دے یو سر نقل کړي شوی پیدا خو یاره جادو دے وا چې څوک واوري نو آئیے مانی فقالا ان هذا او بیاوی آخری تقریر کیا ندے دا بیان استا یا ندے دا قرآن الا سحر مگر دا خو جادو دے مگر سا وینادا یقصر نقل کړي شوی د مخ کنا او بیاوی ان هاذا الا قول البشر نددا قران و ناد یو بشر الله ای خدا دی ہوئے ساوسلیه سکر زرد چ داخل بکم دلر سکر دا وما ادراک ما سکر او تسخبا خبره سشی په در کړه تعالی را چې سکر سشه دے روایت دا عبداللہ ابن عباس سے ابتدائی و طبقہ دا داغینم دے سکر دے جہنم لا تبکی ولا فتذر نبا پریک دی سوک بہر نبا پریک دی
ولا تذر او نب پریدی د بدن سیسا سمانا لا تبکی نب پات کئی سیسا د کافر د بدن دوزخ کے ولا تذر او مانا سو او نب پات کئی مستحق د اور د زان نبہر لا تبکی ولا تذر نب پات کئی سیسا د کافر د بدن پا دوزخ کے ولا تذر او نب پات کئی مستحق د اور د زان نبہر لواحت للبشر اے سوزون کے دے بشا سرمن د بشر لرا غلیها پدی دوزخ باندے تیزات عشر نلس ملائک دی مقرر نلس ملائک اللہ پدی باندے مقرر کری دی غلیها تیزات عشر پدی دوزخ نلس ملائک دی مقرر وما جعلنا دیدان انشاءاللہ بیا بہو سر نگو رہی یا ایوہ المدثر او سادر کے زانان وقتن کیا دپار دزان گرمولو فاسا خلقو دا اللہ کتاب بیان کا خلق دا اللہ پا کتاب ویروا او دخبل رب لوی بیان کا او خبلا جامع اغد پاک کا مانا اعمال لپاک کا او مشرک سرا بائی کارڈو کا او اس بادل مکوا بخدا پسا خپل عمل پر رب باندې چډېره غاڼه او د خپل رب د پاره صبر کوا کله چې بوکیو والے شي بشپېلای کې نماز دا غرض دار ډېر سخت دا پکا پیرانو با آسان نه پریک دما او هغه چالرا چې ما پیدا کړې دی आवाज ما پرې دا واغسو کو او بیا ورکړې دی والا ما مالونا خوار او زامن حاضر د مجلس وما حد له تمهیدا او ما تیار کړی دی دلرا تمهیدا پتیارولو سرا نو آیا دې داته ما کوي العزیز چې زبدل نور سیوا کما چرنا یقینا خدای زمنګ دا یادونو انیدا دشمنی کون کې